د بی عمل علماء پیدا کیدل. رسول الله صلی الله علیه وسلم د عراق طرف ته اشاره وکړه او وی فرمایل لدغه ځای به داسې خلق ظاهریږي چې قرآن بلولی خو اثر به یې له حلق نه لاندې نه ځي، هغوی به له دین نه داسې ووزي لکه څنګه چې غشی له ښکار نه بل طرف ته وځي.